وده جن كسام بيا ناس تكوشش كيش دبل زب خبلة كي خبلة يري ده بيا بل مصيبات ده زمان خواتم ده ديرة ده لا مشكلة دي ديرة لو مشكلة ورا ده عربي ده بار ده عربي عم بيدا كي خدمة كي فرمرت هنا ده لازم ده انجليزي ده بار ده برنجان وامريكاني بيدا كي خدمة ده بار هغه بي خدمة كي دور دو ده بار انديان بيدا كي دي ورا هغه بي خدمة كي ونغه بي كي مور ته یې د پښتو د خدمت لپاره خدای پاک پیدا کړی لیکن زه به زه نفرت کول دا ډېر ظلم دی دا غیر انساني عمل دی او موږ افغان په تاریخ کې غیر انساني عمل نه دی کړی موږ د هرې ژبې احترام کوو ښه دی چې موږ د خدای زبی زده ایدر شو خانتی مگه خبر زبی خدمت اولین لازمی تنیزی را باز